دوستانو دا کوم منظور چې تاسو په سکرین باندې ګورئ دا بیت الله نومیږي. هغه کوچنی ماشوم ده چې څو ورځې وړاندې په کونړ کې د قرآن کریم حافظ شو. بیت الله جان ته دې د لوړ مقام مبارک وي او ماشاءالله دې پرې وي چې الله سبحانه وتعالی ورته په کم عمر کې دومره لوړ توفیق ورکړي چې د یو عظیم کتاب حافظ شو او ماشاءالله دې وي د په کورنۍ باندې د په مور او پلار باندې دا چې د قرآن کریم حافظ ته الله سبحانه وتعالی څومره لوړ مقام او څومره لوړه مرتبه ورکړې ده دا خو به تاسو ته ډیره بهتره معلومه وي، خو د مور او پلار ته چې کوم لوړ شان او کومه لوړه مرتبه ورکوي نو دا هم ښه زیری دی هغو کسانو ته چې د هغوی اولادونه د قرآن کریم حافظان دي. کله چې د قیامت په ورځ وي او په سر به یې داسې تاجونه ایښي وي چې سراسر به ټول ځلیږي او نور ټول خلک به ورته حیران وي. نو ته که پلار یې، که مور یې، که مشر ورور یې، که د کورنۍ سرپرست یې، هر یو چې زما دا غږ چې اورې د خپلو کوچنیو ماشومانو چې ته سرپرستي پر غاړه لرې یا حد اقل ته یو څه کولی شي د هغوی په پالنه کې ډېر زیات له جدیته کار واخله. او کله چې یو ماشوم با علمه وي، په علم سنبال وروزل شي، دینی علم هم کړی وي، عصري علم هم کړی وي، نو بیا به هغه څومره بختوره کورنۍ وي او څومره به یو ښکلی ژوند وي. هم به دا دنیا ښه وي او هم به هغه دنیا چې زموږ او ستاسې ابدي ژوند ده هغه به مو هغه د چا خبره ګل او ګلزار وي.